د خپلې ښځې د رزق پیدا کوم د لوږې نه یې ووژله مونږ ګوره دا تاسو ته یو ناشنا فایدې ذکر کومو زړه به مو خوشحاله شي مونږ چې کله په لاره کې غریب ووینو په لاره کې او هغه له 10 روپۍ ورکو نو د زړه م څه مو خوشحاله وي چې مونږ غریب له څه ورکړه صدقه ورکړه صحیح خبره غریب له صدقه ده زړه م څه م خوشحاله وي خو کور کې چې راته ښځه ووایي چې 10 روپۍ په کار دي نو بیا دا چغې او دا څنګه او دا حالانکې حدیث کې راځي دا هم صدقه ده ما تاسو دا فایده وي دا کور کې چې ته به بچو باندې خرچه کوې دا هم صدقه ده الله المقیت دی حفاظت د اعمالو کوي ستا دا عمل ګوره نه ضایع کېږي ته دې مسافري کې په سعودي کې دې په کلونو او خوله دې نه تویېږي او قسمه قسم ناشنا خلکو منځ کې ژوند تېرې او سختې د باندې راځي او تا له به الله اجر نه درکوي دې هر څه به الله تاسو له اجر درکوي چې یو سړی د بچو دپاره لګوي چې زما دا بچي دوی ګډوډ نه شي دوی چاته لاس ونه نیسي دوی چاته محتاج نه شي د الله نه علاوه دوی سبقونه ووایي دوی تعلیم وکړي دوی دینداري زده کړي دوی کې دین راشي الله تعالی به دې اجر درکوي حدیث کې د راځي په سنن ابي داود کې دی کفى بالمرء اثما دې حدیث ته غوږ کېږدي ان یضیع من یقوت د یو انسان دپاره وایي دا ګناه کافي ده غوږو ته کېدی د یو انسان دپاره دا ګناه کافي ده چې د ده په ذمه باندې چې د چا رزق لګېدلی هغه خلک ترې ضایع شي دا ګناه ده وګورئ د بچو باندې خرچې کوئ د ښځه باندې خرچه کوئ دا غوټې ولې ورکوئ او جمع کوئ غوټې ولې ورکوئ او جمع کوئ او د ښځې غریبې په پالکو په صابو باندې بیا بنیاد وباسي او بچي غریبان یو شي ته محتاج او بل شي ته محتاج په دې بچو خرچه په دې ښځه باندې خرچه الله دې اجر درکړي او د بچي او د ښځه به درم خوشحالي حدیث د ابو زرع مشهور دی په ام زرع حدیث د ام زرع او ابو زرع یو ابو ذر دی ابو ذر نه یادو هغه 11 ښځې ناستې وي د خپلو خاوندانو خبرې کولې یو پکې ام زرع وه دا د خپل خاوند نه سخته راضي وه خوشحاله وه نو چې کله د هغې نمبر راغی نو مختصر درته وایم هغې ووایي ابو زرع خو یې ځانله سړی دی مټې مې وایي پیړې شوي دي چې د هغه کور ته راغلی بدن مې غټ شوی دی مال ډېر دی خوراکونه ډېر دي زما لور ده هغه بدن یې غټ دی هغه تکړه ده داسې ښځې د خاوند نه خوشحاله چې کله بې خاوند خرچه کوي سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه چې کله بیمار و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې بیمار پوسۍ له ورګړی نو یو خبره ورته دا کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي سعد یې خبره یاد ساتوي ما تجعل فی امرأتک هغه نوڼۍ چې ته د خپلې ښځې په خوله کې ږدي صدقه دا صدقه ده الله به دې اجر درکوي نو تاسو چې کومې خرچې کوئ په بچو باندې تندې ورته مه تریو کوه چې بس دا ته صدقې کوې ټولې ګورې یعنې څومره اجر تا د اوسه پورې ګټلی ته د اوسه پورې تا د بچي لوی کړي دي او د الله نه بعد تا د هغوی رزق د هغوی له پیدا کړی دی او هغوی له دې منډې وهلي دي څومره اجر تا ګټلی څومره اجر تا ګټلی نو که چېرته موږ ته پته ولګي چې دا زموږ دپاره صدقه هم ده نو موږ به ډېر په کوله او سینه باندې بیا خرچه کوو ورسېدی بې که نه نو کوم چې په جیب باندې لړم کېنولی دی په خپله هم نه لګوي په ځان په بچو هم نه لګوي نو دی ساتئ چې په بچو باندې خرچه د صدقه ده الله به درته اجر درکوي چېرې داسې رب بندی چې هغه نوم دی المقیت هر چا ته رزق رسوونکی دی نو تم الله یو سبب ګرځولی د بچو دپاره او د مور پلار دپاره او د ښځې دپاره چې رزق وله ګټې خصوصا په مور پلار خرچه کوئ ډېره خرچه په مور پلار کوئ ځکه چې دا پیسې د بیا هم راځي او بیا به هم وګټي خو مور پلار هغه رشته ده چې یو پورې ته په قبر کې کېښودو کیسه ختمه شو دا صرف یو پیري بس